چنکار بهغتی چکار شاعر رحمت الله رحمتی نشرون کے ادارہ تعلیم الاسلام ریڈیو چې په کوم وخت کې موسی د خدای نبی و رسولونکی د پیغام الهي و یو نفر ورته حاضر سو چې رسوله زه یو عرض لرم د خدای پر در مقبوله عرض مې دا دی چې یو خاص وک الله ته چې دا یو شی پر دنیا راکي و ماته چې په ژبه سمه پوه د حیوانانو د پسونو د آسونو د مرغانو چې په ژبه د حیوان کله زه پوه سم همیشه به و خالق ته په شکر وسم. پیغمبر په ډېر ادب ورته ویلی چې خالق په خپل کار ښه پوهېږي خپله دا چې ته په ژبه پوه د هر حیوان سي په دنیا کې به همیش ستړي ستومان سي خپله ژبه دې په ذکر اموخته کړه له غیبته یې ټول عمر پوشیده کړه. حیوانان به خپل ترمنځ سره ګډېږي خو تا ته به سل فکره پیدا کېږي در سحیر به عبادت ته کردګار وي ټوله ورځ به در سپاه ته کاروبار وي که زما په خوله کوې دغه کار هیر که عبادت ته کردګار لا پسې ډېر که. سړي وویل قربان جسم ښاغلې دا سودا زما مغزو ته درراغلې له ډېر فکر نه ډوډۍ نه سم خوړلی نه د ورځې کاروبار سمه کولی دا چې ته وا کاروبار به سپاچېږي نو یو بل رقم چې هم مشکل حلیږي هغه دا چې زموږ په کور کې حیوانان دي تر دا ټولو چرګ او سپۍ راباندې ګران دي چې د دغو دوو په ژبه باندې پوه سم نو به خلاص د دې چرتونو له فکرو سم که نه زما په کور کې نور هم حیوانان شته خو ته وایه چې په دې کار کې تاوان شته د دې دوو په حق له خواس وکړه بادار ته ګونجې دغه عطا وکړي وما خوار ته چې کلیم الله هر څه ورته ویلی د سړي سودا یې بو نه تله پر بله خو موسی اخر مجبور سو و دعا ته په دعا یې لاس کې کور ته والا ته خدای خواست ور قبول سړی رئیس و پوه په ژبه د خپل چرګ او د خپل سپي سو چې چرګ او سپی هر وخت سره ګډېږي دا سړی په هر څه باندې پوهېږي. په یو ورځ ناستې په سرای کې ساش مهال دي چې سپي او چرګ ته فکر سو جنجال دي د سړي سوز ډوډۍ هلته چپه کړه چرګ د سپي څخه الو ګوله حمله کړه سپي او چرګ ته ویل یاره ډېر نازوان یې انصاف نه لرې په غم کې د خپل ځان یې چې هر وخت خپل دسترخوان ټکوال کېږي ته یې غټه ګوله وړې میده پاچېږي زه نیم مور سم نیمې مور تر سهاره یو څه خیال خو د یارۍ وساته یاره وتسأل عنك دموع المئين فإن جف دمع سيبكي الغما يرصع قبرك بالياسمين چرګ ویل سپی څه سره او شین کېږي غم یې مه کوه سبا په نس مړېږي چې دا نن شپه کله تېره سي سهار سي هغه آس مرده خاوند بلا مردار سي تر هغه چې آس خلاصېږي ستا میله ده میدګي نه لري خاص غټه ګوله ده هغه خاوند یې هم دلیری ورته ګوري تر زړګي وځي ستنې پورې هورې چې سهار شو او لمر نه و راختلی بیا سړي و آس تر ګنجې رسولي آس یې خرڅ کړې زړه یې لږ څه برقرار سو بېرته راغلی بس اخته په خپل روزګار سو غرمه بیا وچرګ هسپي ته منتظر سو چې نن بیا څه سره وایي ورته ځیر سو خو چرګ بیا هغسې لو ګوله حمله کړه د پرون په شان سپي هم ورته ګیله کړه نن چې بیا هغسې چم وکړي نامرد نازواني به چې هېڅ ونه خوري په درد چرګ هسپي ته ویل ګوره مروره سبا مریض مرده خاوند هغه کچره تر هغو چې دا کچره تمامېږي دا ډوډیانې به دې نه در په یادېږي سپي ویل چرګ چمبازه معلومېږي نن مې بیا دوکه کوې هېڅ نه شرمېږې تا پرون ویل چې آس سبا مړ کېږي پر هغه چې طبیعت برابرېږي خو نه آس ته نه کچره زه شامه یم ستا له دغه رقم یارۍ نه په ګیله یم سړي بیا سبا کچاره پر بازار کړه دا یې هم خرڅه پر هغه خریدار کړه سبا بیا د چرګ او سپي پر نارېږي سړی کښېنسي چې نن بیا څه کیسېږي سپي پر چرګ باندې کوله مینتونه چې بالا به دې خوراک بیا تامونه هره ورځ مې په دا رنګ خطا باسې له نصیبه مې دا غټې ګولې باسې ستا یاري خو یاري نه ده ګورواني ده بل په خټه کې اخښلې نازواني ده چرګ ویل چې دا ستا خپل نصیب دی دا سړی د حیوانانو لوی کاسب دی و هغه ته هم پر رنګ ورمعلومېږي چې پلانی حیوان مریض دی مردارېږي چې سهار سې دی خرڅ کړه په بازار کې زما او ستا په غم کې نه دی خدای یې خوار کړي
خدای تش په حیوانانو ژ پوهیږي، غم یې مه کوه سبا مرئی مړ کیږي. د هغه به فاتحه وي او ختمونه، هره ورځ به تر چاړه وځي پسونه. چې تر څو دا مراسم دلته شروع وي، ستا به هم خیټه به ډکه تر سږمو وي. سړی ډېر سوار خطا چې کار خراب دی، چې بې مرئی خو زما ژوند ډېر د عذاب دی. مګر دا چې زما پر کور راته مړ کیږي، اوس لاشه دي په یو څو پیسو خرڅېږي. بس سبا یې مرئی بوتلي وه بازار ته، په ښایسته قیامت یې ورکړي خریدار ته. راغلی کور ته سړی ورک دی په چرتو کې، اوس به چاته کوم امر په کارو کې. کمی آس و که کچره کمرئی و هر یو ما سره په کار کې ګړندی و. بل می فکر په راسته و حیوانان و که کچره و که آس را باندې ګران و. دلته مځکه پر سړي باندې سول تنګه، هلته بیا د چرګ او سپیسو سره جنګ. سړی بیا سوچ نږدې وه هغې خوا ته چې نن بیا به کوم پیغام را کړي و ما ته. سپي ویله چرګه ډېر د سپه تنګ شوم، اوس د لوږې نه د مرګ سره پر څنګ شوم. دا یاري په عرپي اخر بدلېږي او پر ما جم یاري نور غمېږي. دا چې تا همېش په بیدارۍ دې ځان ساتلی، زه جېمه په درواغو غولولی. چرګو سپي ته ویل ته څومره ساده یې چې له خپل نصیبه ما ته به ګیله یې. زه چې تل یم په نس موړ او سم مې کار دی، نو زما خو توکل پر خپل بادار دی. ستا توکل دی د دې کور پر مالکانو، زه غلبې همېش ډوډۍ له مؤمنانو. خو یو زیری در کوم که خوشحالیږې، هغه دا دی چې سبا په نس مړېږې. چې سهار چې دا سړی خپله مړ کېږي، درې څلور ورځې چې بیا میله سمېږي. پسه کېږي به څو ورځې خیراتونه، هره ورځ به د پسه وهې هډونه. سړی ډېر په دې خبره وارخطا سو، رارئی سهار پر لوري د موسی سو. ویل زه چې صدقه سم پیغمبره، ما له مرګ څخه خلاص که بختوره. سړي ټوله کیسه وکړه و موسی ته، چې له خدای څخه ژوند وغواړه ما ته. زما په ټوله مرتبه له داسې کاره، ته نن ژوند راته طلب کله باداره. پیغمبر ورته ویله چې سړیه، درته ژوند غوښتلی نه سم لیونیې. صرف دعا به درته وکړم چې وساسې، جنتی سې، په رتبه هلته بالا سې. سړی مخته د موسی نبي چپه سو، نور یې وخت پر دې دنیا باندې پوره سو. انسانان چې هر شي ته یې سودا سي، خامخا خپله سودا ورباندې باسي. چې نه کار په هغه څه کار د هر چا دی، چا چې خدای ته ځان نږدې کړي هغه باچا دی. چې هر څومره پر دنیا خفه کار یې، خوشاکره به همېش د کردګار یې.